بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم. دی مظلوم آواز چغه الله جل جلاله فورا اوري. د دې متعلق مختصر واقعه ده. یو صحابي حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه طائف طرف ته په سفر روان. یو مالک دی خچر دا هغه ته ویلو چې ما ته خپل خچر په کرایه راکړه. هغه شرط کې خود وای هر کله چې په لارې کې د ما څه ضرورت دي زه به ودرېږم. صحابي ورته وفرمایل ما ته منظوره ده. روان سو سفر باندې روان سو یو مقام ته ورسېدل. په مقام کې هډوکي پراته دي، لاشونه پراته دي. همدا خلک داسې ناشنا خلک ورولي، ناخبره خلک، ناخبره صحابه ولي هلته بیا هلته جبرن او ظلمن د هغو نه مال اخلي بیا یې قتل کوي. لاشونه پراته دي، ظلم کوي، خلک جبر کوي. دا صحابي دا حالات ولیدل. نو دی مالک دی خچر ته وی وای ته ما اسم قتلې مال خو دی رانه واخ اسمیم قتلې ما ته دی 2 رکعاتو نفل اجازه راک ز نفل وک. هغه مالک ورته وای دا نفل تا ته هیڅ ګټه نه درکې. صحابي دریږي په نفلو باندې اجازه ملاويږي. الله اکبر سجدې ته چیزي الله جل جلاله دی مظلوم आवाज اوري، فورا اوري. الله جل جلاله تا یا ارحم الراحمین आवाज کوي په سجده کې. الله جل جلاله په عرش کې आवाज اوري. غیبانه आवाज او چغه راځي اے قتل کون کیا دا مظلوم مقتلوا. بیا دویم ځلبانی بیا دا صحابي یا ارحم الراحمین आवाज کوي. بیا دته غیبی आवाज راځي اے قتل کون کیا صحابي مقتلوا. په دریم ځلبانی سي دا صحابي یا ارحم الراحمین आवाज کوي نو یو فرشته راځي تک سر شکل کی فرشته راځي او یو نیزه په لاس کې دا او د قاتل په سینه ور چخوي او د ملا طرف نه هغه تور او نیزه وزي او هغه سړی قتل کیږي مړ کیږي. نو الله جل جلاله د دې مظلوم د دې صحابي आवाज فورا اوري. نو باید موتام الله جل جلاله ته ځان متوجي کو. د ظلم په وخت کې خو مونږ او تاسو چې مظلوم سو الله جل جلاله ته چغه کوو. خو چې کله ظلم کوو ظالم او ظلم کوو نو باید په هغه وخت کې ما ته الله رایات کو چې الله ما ته د ظلم په وخت کې رایات کو. نو په مظلومیت کې خو اسیم یادو. باید د ظلم په وخت کې ما ته دا سوچ کو چې الله جل جلاله ما ویني د ما هغه ظلم ویني. د دې د وجنه د ظلم د وجنه د سينه چې په ما باندې یو عذاب دی الله جل جلاله له طرف راسي. باید موږ او تاسو د ظلم نه د غلطو کارونو د غلطو افعالونو ځان راوساتو. الله جل جلاله دې په دې مختصره خبره باندې د عمل کولو توفیق را په نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.